دیارلس کلنه موسکا شاجی د منځني ښوونځي د یو عادي زده کوونکي په څیر ښکاري، خو یوازې یو کال وړاندې د زده کړو هیله نه لرله. د 2020 کال د اګست په میاشت کې د افغانستان د بیا واک ترلاسه کولو لږ وخت وروسته طالبانو د شپږم ټولګي نه پورته د جنو ښوونځي وتړل. د موسکا مور او پلار وایي چې د طالبانو په حکومت کې ژوند ته ګواښونه و، نو ځکه هغوی خپل هیواد پرېښودو. موسکا اوس د سان فرانسیسکو ختیځ شاوخوا 100 کیلومترۍ کې د کالیفورنیا د ماونټن هاوس په یو ښوونځي کې د 9 ټولګي زده کوونکي ده. اگر فعلا د افغانستان می بودم چانسزی برم داده نمی شد که د مکتب درس بخوانم و اجازه زیره نداشتیم که مکتب بریم، و متاسفانه ای سر همه سنفی های ما و هم دوره های ما که مده سنف 3 و 4 کتشان درس خوانده و متر هستن فعلا نمیتونند که مکتب برن و چانس زیره ندارن. د موسکا رور سیرت شاجی وی دوی خوشبخت دی چی امریکا تی کده وکره. یکی از بهترین مزایای شمیز که فعلا موسکا در پالی ما میتونه که برفت مکتب رفتن خود دامه بته، و ما در این عرصه بسیار خود خوشبخت احساس میکنم و همچنان بسیار متاثر هستم به خاطر دخترای افغانستان که نمیتونن تحصیلات خود ادامه بدن که تمامش سنفی های ما قوم و خویش اقارب هستن. طالبانو نه یوازې دا چې جونې په منځنیو ښوونځیو، لیسو او پوهنتونونو کې د ګډون نه منع کړي دي، دوی هم دارنګه ښځې په دولتي او غیر دولتي ادارو کې د کار کولو او حتی عامه پارکونو او جیمونو ته د تګ نه منع کړي دي. د موسکا او سیرت مور زهول شاجی په کابل کې ښوونکي وه. د یو ښوونکي په توګه د هغې لومړیتوب تل د هغې د ماشومانو تعلیم و. مشکلات عمده و چالش زیادی که من خودم روبرو شدم می بود که من خودم نمیتونستم درایف کنم و اینا را همیشه یا کسی از دوستا می بود می رساند یا پدرش می رساند. واقعا این بر من سخت بود. وقت تایم رخصتیشان می شد حیران می شدم چطور بتوانم اینا را پکپ کنم یا بگیرم از مکتب، که بسیار زیاد چالش هایی بر من مشکل بود. و حال خدا رو شکر میتونم خودم ببرم شان خودم بس بکپ کنم و همراهشان درس بخوانم. بسم الله الرحمن. موسکا وای دا ډیر وخت د هغه افغانو جنوب اړه فکر کوي چې خونځې ته نشتللی. هیچ وقت دخترای که فعلا نمیتونن مکتب برن یادم نمیره. همیشه هر روز دعای ما و آرزوی ما ای است که مکتبا بخیر بروی از و باز شوه. و طالب چارواکو پر لپسې ویلی دی چې د جنو په منځنیو زده کړو بندیز لنډ مهاله دی، خو منتقدین وایي له 2.5 کلونو نه زیات وخت کیږي چې په افغانستان کې د جنو په زده کړو بندیز لګول شوی دی او دا ډیر وخت دی. نظرانه یوسفزی، امریکا غږ، واشنگټن.